بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل. نئی ویڈیو کی بامنگا دا انگلش پورشن چن دا انگلش کلاس پور ناغے چپٹر نمبر 5 چیز آغے نم دے تینک یو لارڈ پوئیم دے داغے نفا خواہ بامنگا سٹڈی کو گریمر سیکشن یا دا انگلش پورشن سره ریلیټډ چې څومره کوشچن دي هغه موږ په دې ویډیو کې نننۍ ویډیو کې چې دی هغه به موږ سټډي کوو. زموږ سره اوسئ, ویډیو تر اخره پورې وګورئ. اولنی نمبر کوشچن یا زموږ سره سوال څه دی چې تھینک یو لاټ, دا زموږ سره فوئم دی. څه شی دی دا فوئم؟ چا لیکلی دی د دې فوئم؟ دغه چې دی فوئټ, هغه میری فیرچایلډ. ٹھیک شو, دا زمونږ سره د دې فوئم چې دی رائټر یا فوئټ دی. ٹھیک شو, د فوئټ په باره کې هم ډېر شی تپوسونه کېږي په مخه. بل زمونږ سره راځي کانسونېنټ کلاسټر. کانسونېنټ کلاسټر به مونږه د کانسونېنټ هغه ګروپ ته وایو. په دې کې اولنۍ خبره دا ده چې دا به زمونږ سره کانسونېنټ وي. دویمه خبره دا ده چې دا به ٹو یا تھری کانسونېنټ یا کانسونېنټ یا سیوا د تھری نه هم سیوا کانسونېنټ به آف ا گروپ کے بھائی پہ ہو سے براغلی. ٹھیک شو, اور ایچ کانسونیٹ ریٹین ایٹ ساؤنڈ اور خپل ساؤنڈ بور کے. ٹھیک شو, ندی تمنگ سے شو کانسونیٹ کلسٹر ورتھ ہوئی. ٹھیک شو, لیکن پہ دی مثالوں نے کہ منگ ہوئی دی تمنگ دا تمنگ سر انیشیل ہم کی دیشی اور فائنل کانسونیٹ کلسٹر ہم کی دیشی. انیشیل چی دی تمنگ سر دا دی لیکن ایس ٹی آر ایس سی آر ایس پی ایل دا چی دی دا تمنگ سر سی شی دی انیشیل کانسونیٹ کلسٹر دی. اسٹریٹ کے زمنگ سر ایس ٹی آر اسٹریپ کی یا اسٹرنگ کے. پدے کی اسکریم اسکریو اسکریپ. پدے کے زمنگ سر ایس سی آر اور ایس پی ایل دا ریڈ داغ چی دن دا زمنگ سر سی دی کانسونیٹ کلسٹر دی. ٹھیک شو, بل زمنگ سر دی فائنل کانسونیٹ کلسٹر. فائنل کانسونیٹ کلسٹر چی دی پاگے کے زمنگ سر پی ٹی ایس دا درے والا زمنگ سر سی دی دا کانسونیٹ دی کانسونیٹ دی او راغلی په اخر کې دی. نو دې ته مونږ وایو چې دا زموږ سره فائنل کانسونیٹ کلسٹر دی. ٹھیک شو, په دې کې ایل پی ایس ایم پی ایس دا ټول چې دی دا زموږ سره دا ریډ والا دا ټول زموږ سره کانسونیٹ کلسٹر دی. ٹھیک شو, کانسونیٹ کلسٹر مونږ و پیژندو چې یو خو به دا زموږ سره ګروپ اپ کانسونیٹ, یا به دوه کانسونیٹ رايو ده شوی, یا به درې کانسونیٹ رايو ده شوی, او مونږ له به یو کلسٹر په یو ځای برایو ده شوی, او مونږ له به یو کلسٹر راکړي دا به فائنل یو, یا به انیشیلی چې آخر ته راغی نو هغې ته مونږ فائنل وایو. چې په اوله کې راغی نو دی هغې ته مونږ څه شوی انیشیل کانسونیټ کلسٹر ورته وایو. بل پکې دا زمونږ سره راغلی دی چې وی ریډ ایٹ, که چیرې دا ټایم مونږ له یو ایم سی کیوز را کړی چې او باندې و بجې دي, او دا زمونږ سره دا به مونږ څنګه وایو. نو دا په بک کې چې یو دا وو نمبر اخیستی دی, نو دې ته به مونږ کوارټر فاسټ سیون وایو. څه شی؟ کوارټر پاسټ سیون, پو باندې وو بجې. ٹھیک شو, پو باندې وو بجو ته به مونږ څه شی وایو؟ کوارټر پاسټ سیون. یا زموږ سره بل لاغلی پو کم یولس بجې. څه شی؟ پو کم یولس بجو ته به مونږ څه شی وایو؟ وی ریډ ایٹ کوارټر ٹو الیون. څه شی؟ کوارٹر ٹو الیون. کوارٹر فاسٹ ایٹ یا سیون وہ, او دا زمنگ سر سے شیر کوارٹر ٹو الیون شو. بل زمنگ سر راضی ہوم او فونس. ہوم او سیم تمنگ ہو فون ساؤنڈ تا آگا ورلڈ چی داغی سیم ساؤنڈ. اس شی ساؤنڈ سیم ہی خو ڈیفرنٹ میننگ ہی او سپیلنگ ہی ہوم بدلی ناغی تمنگ ہوم او فونس ہوئی. ٹھیک شو, ساؤنڈ بھائی سیم ہی صرف بھائی ساؤنڈ سیم ہی او میننگ او سپیلنگ چی دے دا دوارا بھائی صحیح دا بھائی ڈیفرنٹ ہی ناغی تمنگ سے شو ہوم او فونس بورتا ہوئی. دی ہوم او فونس تمنگ بل ورڈ چی دے گا پیر اپ ورڈ سنگ ہوئی. ٹھیک شو, لیکن سن چی دے یو سن نورتا ہوئی یو سن چی دے آگا بچی تا ہوئی. ٹھیک شو, سٹیل چی دے یو سٹیل تا ہوئی او سٹیل چی دے یو غلا تا ہوئی. ٹھیک شو, ستا اغلا تا. بل یو پرے چی دے آگا مونس تا ہوئی, یو پرے چی دے آگا خکار تا ہوئی. یو لیسن چی دے لیسن چی ای پا کرا گئی نا دا کم تا ہوئی, او لیسن دا ستا ہوئی دا سبق تا ہوئی. ٹھیک شو, نا دا زمانگ سر فیر اپ ورلڈ دی دے دے ساؤنڈ چی دے آگا یو شان دی سپیلے بدل لے او میننگ بدل لے نا دے تا مانگا ہومو فونس وائی. ٹھیک شو, بل زمانگ سر رازی ناؤن دیٹ میل کریچر ہیو دا مسکولائن. چی کلا میل ناؤن نو هغه ته مونږه مسکولاین جنډر وایو. څه شي؟ او هغه فیمیل
ناون فیمیل ناون ته مونږه فیمینین جینډر وایو چې کله مونږ په دې کې فرق نشو کولای چې ناون دیټ نان لیوینګ تھینګ چا د مونږ سره لیوینګ تھینګ نه چې هغه ته مونږه فیمیل او میل نه وایو نو هغه ته مونږه څه یو نیوټر جینډر به ورته وایو. دا زموږ سره درې خبره یعنی یو چې کله میل ناونی نو هغه ته به مونږه مسکولاین وایو مسکولاین جینډر به ورته وایو چې کله فیمیل ناونی نو هغه ته به مونږه فیمینین جینډر وایو چې کله زموږ سره میل فیمیل خبره نه چې خبره زموږ سره د نان لیوینګ راشي یا د مړو سیزونو راشي په کوم کې چې سانې نو هغه ته به مونږ څه شو نیټر جینډر به ورته وایو. دا درې خبرې مونږ په دیو هغه کې چې دا هغه زده کړې. ټیک شو بل زموږ سره راځي د هغه مثالونه مسکولاین چې دی هغه مونږ وایو چې دا به مذکر ته وایو او فیمینین به څه مونس ته بوی نیټر چې دی دا باندې مذکری نه به مونس دا به لیوینګ سیزون نه د کوس مونږ چې هاسپند هاسپند څه ته وای خاون تا فادر فلار انکل ټایګر دا زمون سره سدي دا مذکر دی وایف مدر اند ټایګرس. ټیک شو دا زمون سره فیمینین دی مونس دی. ټیک شو نایب چې دی چوڑکې چاړه چې څه ته مونږ وای دا چاړې ته مونږ د سن شویل چې دا مذکر دا او کوم مؤنث چیر چې دی تم نشویل بیک تم نشویل پنسل تم دا خبره مونږ نشو کولای چې دا پنسل میل دی که فیمیل دی. چې کله مونږ میل او فیمیل پکې نشو کولای او سیزون نان لیوینګ نه هغه ته مونږ څه شوی یو نیټر به ورته وایو. ټیک شو بل زمونږ سره راځي بی ډو او هیو وای دا بی ډو او هیو چې کله آر هیلپینګ ورب د دې خو اولنۍ خبره ده چې دا زمونږ سره هیلپینګ ورب دی چې کله دا زمونږ سره د بل ورب سره راشي کنه په سینټینس کې نو دا دقې ته مونږ وایو چې دا هیلپینګ ورب دی. سو چې د مین ورب سره کله دا راشو باغ ټایم کې باندې ته مونږ هیلپینګ ورب وایو او کله چې دا بی ډو او هیو چې دی دا په مین ورب راشي بل ورب ور سره نه مین ورب سره بل نه نو په هغه ټایم کې ورته مونږ څه شی وایو چې الون راشي یوازې راشي نو هغه ته په دقه ټایم کې مونږ وایو چې دا زمونږ سره مین ورب دی. ټیک شو we don't we use not the not lubs chide wada saramanga istemalo chikala negative sentence no pare ki bosaramanga strip lubs not chide aga ba istemalo munga padi ki zamang sarad ba khabar is da kade chi be do or have be do have chide da zamang sara helping verb di chikala zamang sara dara shi da main verb sara chi bal verb sara da pa ga time ki dara lo no de ta munga chide da zamang sara sidi دا هیلپینګ ورب دی. خو چې کله سره بل ورب را نه غنو په اخر ټایم کې به دې ته بیا بی ډو او هیو ته به مونږ وایو چې دا زموږ سره مین ورب دی او چې کله ور سره مونږ ناٹ استعمال کوو نو دا په نیگیټیو سینټینس کې به سره مونږ څه شی ناٹ استعمال او. ټیک شو بل زموږ سره راځي ایکسلیمیشن مارک. ایکسلیمیشن مارک مونږ دې ته وایو دا نه خچې دې نه دې ته مونږ څه شی ایکسلیمیشن مارک ورته وایو او وای دا یوز ټو ایکسپریس سرټن فیلینګ اور ایموشن چې دا په کم وخت کې یوز کیږي چې کله مونږه سډن فیلینګ یا ایموشن چې دی نو هغه دغه کو. ټیک شو ایموشن یا سډن فیلینګ چې دی د هغه پاغې پسې به دا زموږ سره یوز کیږي. بل زموږ سره راځي اپوسټراپی. اپوسټراپی چې دی وای دا یوز ټو شو پوزیشن. ټیک شو پوزیشن پوزیشن مونږه پوزیشن مونږ دې ته وایي چې یاره اونرشپ. ټیک شو دې ته مونږ بل مان ویلی شو چې اونرشپ دا اپوسټراپی اس چې دی نو دا مونږ سره د څه د پاره راځي د اونرشپ د پاره. ټیک شو او بل اکسلیمیشن چې دی دا مونږ سډن فیلینګ نه پس چې دی دا استعمال او. ټیک شو بل مونږ سره راځي دا چې دی دا مونږ سره مثالونه دي د څه د اپوسټراپی لکه د کسٹمر په دې کې مونږ سره اپوسټراپی دی. ټیک شو د کسٹمر ټرالی. ټیک شو د کسٹمر ټرالی ٹرالیز دا کسٹمرو ٹرالیانے. ٹھیک شو یا دا اسٹوڈنٹس بک پدی دی کہ زمونږ سره اپوسٹراپی اس دی دا اپوسٹراپی سائن دی. ٹھیک شو نو مونږ وی چې دا اسٹوڈنٹس بک نو دا اسٹوڈنٹانو کتابونه دا اسٹوڈنٹ کتاب یا ہور وی ہیو وان دا میچ نو دی دی کہ زمونږ سره سائن اپ ایکسکلیمیشن بناسی. ٹھیک شو سائن اپ ایکسکلیمیشن او پدی دی کې استعمالو مائی ڈاٹرز ہیٹ. ٹھیک شو مائی ڈاٹرز ہیڈ پدی کہ ہم زم سردا سشی راغلے دے اپوسٹراپی راغلے دے واٹ از امیزنگ واٹ این امیزنگ کار نو پدی کہ ہم زم سرا سشی سڈن ایموشن یا زم سر ایموشن ناغلے پدک ٹائم کہ ہم سشی ایکسکلیمیشن مارک چھ دے اغا منگا یوز کڑے دے. ٹھیک شو